او خبري ورول لغور کی گنو او ناله ته ورته نالو کی جمشي او هغه وګبان د قانون ته زی کورون ته زی نقصان کوي او دغه دیږي. السلام علیکم زما مسافر زما زما خپل کلیوال تا زما صاحبت تاسو ته زما صاحبت پاکستان ته سلام دی مهرباني وکړئ بيځای غندنه مو ولې او ستاپ لګیو موږ تاسو خدمت ته پاره یو دغه لپاره یو هدي دا پاره یو چیرې موږ تاسو دغه نقصان وکړو تاسو خپل نقصان په خپل کوي یو ګن نه لې په بلتا کې نه بل لې بلتا کې نه دا خبر نه ده غندنه یو بل دی ګیلې غندنه او مهرباني وکړئ دا مکه وای او دین آلو تے دا گندنوں مراورے تا کو صحبت تحصیل لیا او مونگا تو کسان میں الڈن تے لار شو ماندارے تے لار شو گٹ کوٹو تے لار شو جلالہ تے لار شو یرا پلائی دا پکی دو سو لاول دا کل موڑی پتیو دا لوی اخترو او سر دا خلق سرمنی لگو دی مانا ستاپ راکا جائے زمان صفائی گوارے مونگ پا تو کسا بند صحبت تانے تے دا ست خیال لے تا تو نا گٹ تانا دا صحبت تحصیل خدا دے او مونگا بوا تو کسان میں دا میرا لڑن تے کسان لے گلی دی لے ویل استاد نہ کنا نو مو دا میرا با انشاء اللہ مو پورا کوشش کو کہ مو دا ٹول تحصیل پاکو کو بوا تو کسے مو پل کوشش پل محنت کو